د همدې رپورت په دوام د بحث لپاره له جنیوا نه د ښځو د حقونو فعاله آغلې نظیفه جلالی او له استانبول نه د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی محمد هاشم دانش پر سکایپ سره دی. دواړه ستړي مشې په خیر راغلې. میرمن جلالی، ملګرو ملتونو پریکړه کړې چې دوهې په دریمه مشورتي غونډه کې د بشر په حقونو بحث نه کیږي، تاسو دا پریکړه څنګه ارزوئ؟ سلامونه او نیکی هیلی تاسو ته، قدرمن ملمته او ستاسی ټول لیدونکو او ریدونکو ته. ګوري، تاسو په دې باندې پوهیږئ چې طالبان په افغانستان کې کوم حاکمیت چې کوي او هغوی د افغانستان د خلکو مشروعیت تر اوسه پورې ترلاسه کړی نه دی. د بلې خوا تاسو د دې شاهد یستئ چې نه یوازې په دننه په افغانستان کې هلته میرمنې اعتراضونه کوي، بلکې د افغانستان څخه بهر افغانان هم په دې کې. دا افغانان که څوک یې ومني کې ونه مني، که طالبان دا خبره دې خبرې ته قانع شي یا نه شي، موږ افغانان یو او بیرته افغانستان ته تلونکي یو، او د افغانستان لپاره هر نوع مبارزې ته، که هغه د بشري حقونو مدافعان یي، که هغه هر څوک یې، هر افغان ورته ژمن دی. نو د دوهې په ناسته کې هم درست دی، مذاکرات د حل لاره ده، خبرې اترې د حل لاره دي، لیکن په دغسې شرایطو کې چې افغانستان قرار لري، خپل سازمان ملل متحد خپل منډیټ دلته په پام کې نه دی نیولی. د سازمان ملل متحد منډیټ چې د شورای امنیت، چې د سازمان ملل متحد یوه مهمه او لویه برخه ده، په دې منډیټ کې صلح او ثبات، افغانستان کې د میرمنو او بشري حقونو څخه دفاع، د دوی یو لوی مسولیت دی چې متاسفانه د دوهې په ناسته کې هغه اجنډا چې تر هغه اندازې پورې چې زه خپله مثلا په دې څو هفتو کې په جنیوا کې او په ځینې نور هیوادونو کې جلسات مو درلودل، او کوم معلومات چې موږ لرو د قدرتمند هیوادونو په نفع باندې دغه اجنډا تیاره شوې ده، د افغانستان خلک کاملا د دې څخه نادیده نیول سوي دي، چې دا د افغانستان د خلکو لپاره د منولو وړ نه دی، او د دې لپاره چې دا خلک مسؤولانه اقدامات وکړي، افغانانو ته او خصوصا هغه افغانان چې په تبعید کې دي، د بشري حقونو ملاتړ کوونکي، دوی باید هغه هر څوک چې هر هیواد کې دی، مثلا زه په ناروې کې، موږ باید دې ته یو لاره جوړه کړو چې دلته د پارلمان د مسؤلینو سره خبرې وکړو، تر څو چې د خلکو د لارې څخه، د خلکو د نمایندګانو د لارې څخه پر دولتونو باندې دا فشار وارد شي چې مرمن جلالی اجازه راکړئ. ما دغه یو دوه ورځې مخکې یو خپرونه درلودله، ځینې کسانو په همدغه موضوع باندې مونږ خبرې وکړې. هغوی دا وویل چې څو ځلې په د ملګرو ملتونو په غونډه کې د مدني ټولنو استازو ته بلنه ورکړل شوه، د بشري حقونو مدافعینو ته بلنه ورکړل شوه، خو هغوی پر ځای د دې چې د افغانستان په اساسي ستونزو باندې خبرې وکړي، هغوی پر شخصي ګټو باندې، په قومي او ژبنیو تعصباتو باندې لاس پورې کړ، چې دې کار د مدني ټولنو او د بشري حقونو د مدافعینو هغه اعتبار له منځه یووړو. تاسو هم په همدې باورې؟ زه تر البته په دې باور باندې نه یم، په دې خاطر باندې چې یو د هغه ګډونوالو څخه چې مثلا په سازمان ملل متحد کې یا په شورای امنیت کې یا د حقوق بشر په کنوانسیون کې چې کوم کانفرنسونه او جلسات ترسره شوي دي، په هغو کې ما خپل هم ګډون کړی. البته دا حقیقت څخه څوک سترګې نه شي پټولی، بلې هغه تیر سیاسیون چې په تیر کې هم د دوی د معاملو په نتیجه کې افغانستان طالب ته تسلیم شول، هغه ډلې شته دي چې نن د مدني ټولنې پنوم باندې، د بشري حقونو د ملاتړ کوونکو پنوم باندې سوء استفاده کوي، هغه دا کار کړی دی، لیکن هغه سازمانونه، هغه شبکې، هغه افغانان چې واقعیا د مدني ټولنې غړي دي، هغه واقعي د بشري حقونو ملاتړ کوونکي چې دي، دوی هیڅکله د افغانستان ملي ارزښتونه تر پښو لاندې کړي نه دي، او خپل د شخصي غوښتنو په خاطر یې هلته خبرې نه دي کړي. یو مهم ټکی بل چې هغه کسان چې د بشري حقونو په نوم باندې سوء استفاده کوي، خو په حقیقت کې دوی سیاسي پیشینه لري، تاسو باور وکړئ چې دغه زمينه هم خپل سازمان ملل متحد هغوی ته ورکړي دي. تاسو ځینې سلیبریټیانې ګوري، نو دا څوک دعوته یې، خو بیا یې ما دعوته وي هغه سي خلک. صحیح، مننه. دانش صاحب، ملګري ملتونه وایي په دې غونډه کې په بشري حقونو باندې بحث نه کیږي، څه فکر کوي ملګري ملتونه د څه شي په لټه کې دي که په بشري حقونو باندې په افغانستان کې خبرې نه کیږي، په څه شي باندې غواړي بحث وکړي؟ مننه تاسو ته، تخنیکي همکاران ته، جلالي خور ته سلامونه او می کې هلي وړاندې کوم. افغانستان یو داسې جغرافیه ده په اوسنی حالت کې چې ډېر پراخ مشکلات لري، او هغه مشکلات په هر اړخ کې
د سیړو ځای لري چې باید وڅېړل شي. اما متاسفانه چې ملل متحد په دې غونډه کې پر اساسي شانه باندې سترګې پټي چې هغه حقوق بشر د ښځو مکتبونه پانتونونه او د ښځو حقوق دي چې پر دې باندې باید ژور بحث د طالبانو سره سوی په دې خاطر چې دا مسایل نه شرعي صبغه لري او نه هم بشري. نو په دې لحاظ باندې زه متاسف یم چې دا فیصله د بعضي قدرتو تر فشار لاندې شوې ده. داسې یو فیصله کول تقریبا ملل متحد خپل استقلال تر سوال لاندې راوستی، یعنی په دې معنا ده چې دوی د سیاسي تر اغیز د سیاسي مسایلو تر اغیز لاندې دي او خپل مستقله فیصله یا مستقله مجلسونه نشي نیولای. ولې یو موضوع چې ډیره جوته ده د دنیا او د ټولو ملکونو مخه دا ده چې د طالبانو سره باید تعامل وشي. دنیا په دې نتیجه باندې رسیدلې ده چې طالبان د افغانستان واقعیت دی او د دې حقیقتو سره باید سترګې پټې نه شي. خو دا هم نه باید سترګې پټې کړي چې 8 میلیونه مهاجرین په بهر کې لرو. د افغانستان اکثره کدرونه باسواده کسان، مدني فعالان، سیاسیون، البته هغه جنګ سالار سیاسیون نه، هغه سیاسیون چې واقعا زړه د افغانستان د پاره خوږیږي او دی واقعا په افغانستان کې یو مسؤول حکومت غواړي، یو متخصص حکومت غواړي، یو د هغه حکومت غواړي چې حقوق بشر ته، ښځو ته او ازادي بیان ته درناوی ولري. هغه حکومت غوښتونکو کسانو ته باید چانس ورکړي. پوه شوم دانش صاحب، مخکې دینه چې زه خپله دوامه پوښتنه ستاسو نه مطرح کړم، دغلته یو پوښتنه ماته را پیدا شوله. ملګري ملتونه ولې داسې یو کار وکړي چې تاسو فکر کوئ چې قصدنې دا کار کړی دی؟ د څه شي فشار لاندې، د کومو غټو قدرتونو فشار باندې، او دا غټ قدرتونه څه غواړي له طالبانو نه؟ وګوره، تاسو د دوهی تفاهم نامه د طالبانو راتګ و افغانستان ته دا پر اساس یو معاملې د غربیانو سره په یو معاملې کې دا فیصله رامنځته شوه، او د 2009 کال نه را په دې خوا ته امریکایانو د طالبانو سره نیغ په نیغ مذاکرات درلوده او داسې معامله یې سرته کړه. نو د دغه معاملې نیمګړتیا او هغه اړخونه چې تر اوسه پورې لا نه دي تطبیق شوي، امریکایان او اروپایي اتحادیه غواړي چې دا باید تکمیل شي. نو په دې خاطر ملل متحد د امریکا او اتحادیه اروپا تر تاثیر لاندې هغه ملکونه غواړي چې دا وخی چې دغه معاملې چې دوی د افغانستان پر سر کړې ده دا درست ده، او دا باید تقویسی، او دا باید د ملل متحد او نور دنیا د خوا څخه باید مایزي. الاندا چې دا معاملې د افغانستان د نظام د پاشلو سبب وسوه، د خځو د ازادي د سلب سبب وسوه، د خځو د مکتب د بندیدو سبب وسوه، د حقوق بشر او ازادي بیان د مخالفتو سبب وسوه، نو دوی باید داسې یو پریکړه چې بیان کوي تادی اروپا کې ملل متحد باید مستقله تصمیم ونیسي، او د خلکو انتظار د ملل متحد څخه پدې ساته نه وو. تاسو نړیوال اړخ ته اشاره وکړه، دانش صاحب، دا څنګهل کېږي چې د بشري حقوقو مدافعین نه ګډون او د افغانستان د مدني ټولنو د غړو نشتون د طالبانو غوښتنه وه؟ فکر کوي چې ورو ورو نړیوال د طالبانو غوښتنو سره نړیوال غوښتنو ته سرخ کته کوي؟ دا ټول اجنډا چې تاین شوی ده د دوهې د کانفرنس، دا ټول هغه اجنډا و چې طالبانو ملل متحد ته سپارلې و. یعنی ملل متحد مطلقاً هغه اجنډا وي مطرح کوي چې طالبانو ورکړې دي. متاسفانه چې مخکې تاسو یو خبره وکړه چې په هغه مخکنۍ غونډه کې هم واقعي مدني فعالان هلته نه وتللې، یو تعداد هغه چې کسان تللي و چې هغه وي منطقوي، ژبني او قومي تعصباتو ته لمنه وهي، او هغه کسان د افغانستان د مدني ټولنې او د افغانستان د واقعي سیاسیونو نمایندګي نشي کولای. هغه هم ملل متحد دا زمینه برابره کړې وه، او هغه چې کسان یې هلته غوښتي و چې هغوی باید د افغانستان مدني ټولنې حیثیت، د افغانستان د سیاسیونو و حیثیت، واقعي سیاسیونو و حیثیت ضربه ووي، او جهان ته دا وښیي چې د افغانستان سیاسیون او مدني فعالان دغه دي چې قومي مسایل، منطقوي مسایل، ملیتي مسایل او ژبني مسایلو ته لمنه وایي. نو دا هم د افغانستان د مدني ټولنو او د افغانستان د ښځو او واقعي سیاسیونو په هکله باندې ډېره غټه جفا ده چې ملل متحد هغه مخکې هم وکړه. مننه دانش صاحب. میرمن جلالي، د میرمن اوتنبویا ویلي دي چې دا غونډه ښایي یو ښه فرصت وي چې افغان میرمن وکړي شي په راتلونکو غونډو کې برخه واخلي. فکر کوي چې کیدای شي دا یو ښه فرصت وي چې اوس طالبان یو ځل راشي میسته بیا په راتلونکو کې د میرمنو بحث هم ورسره وشي؟
ګوري خ فرصت په هغه صورت کې کېدلای شوی چې په دې اجنډا کې د افغانستان د میرمنو په حق لباندی د افغانستان د خلکو پر وضعیت باندې د سیاسي بحران د کنټرول په خاطر باندې د اقتصادي بحران کنټرول په خاطر باندې په اجنډا کې ځای وای. په دې اجنډا کې د تروریزم په علیه باندې د مبارزې په خاطر باندې په دا چې افغانستان مختلف هیوادونه دا ویره لري چې افغانستان مثلا ضد امریکایي هیوادونه دا ویره لري چې مثلا امریکا به افغانستان د هغوی په ضد وکاروي، امریکا خپله دا ویره لري چې ضد امریکایي هیوادونه به لکه ایران، پاکستان، چین او روسیه چې اوس په سیستماتیک شکل باندې طالبانو ته نږدې سوي دي شاید طالبان د هغو په ضد باندې وکاروي. د نشه یي توکو کرنه، دغه هغه مسایل دي چې قدرتمند هیوادونه غواړي یو لاره ځان ته پکې پیدا کړي. نو دا غونډه یو درست فرصت نه دی. فرصت په هغه صورت کې کېدلی چې شورای امنیت خپل د اصولو او د مادو مطابق هغه مسؤلیت چې دوی د افغانستان په وړاندې منلی وه، د هغه په صورت کې چې هغه یې مراد کړي وای، د افغانستان پر وضعیت باندې، د افغانستان د میرمنو پر ستونزو باندې د دغه لپاره یو ځای وای. او دوی ناسته کې لکه د لومړي او دوهم غونډې په ناسته کې چې یو ورځې دوی ته چانس ورکړله، په دې ناسته کې هم کولای شوی چې په جداګانه شکل سره د دغه میرمنو سره دی کښېني. کلن ځواب راکړئ میرمن جلالي. دا ځینې داسې هم وایي چې دغه میرمنو د حقونو اکثر فعالان چې دوی هم میرمنې دي، دوی په خپل منځ کې همغږي نه دي، په یو بل باندې تورونه لګوي، دا طالب پلوه دي، دا پلانې دي او بسمدانې دي. تاسو هم دغه تشه محسوس کړی ده؟ دا تشه پرته له شکه چې دی او ما مخکې دلیل تاسو ته روښانه کړل چې دا هغه دلیل دی چې ځینې سلیبریټیانې او ځینې هغه سیاسیون چې د دوی د معاملو په ترڅ کې افغانستان طالب ته تسلیم سوله، د هغه مفسدې کړی دي چې نن د بشري حقونو د ملاتړ کوونکي په نوم باندې سو استفاده کوي. لیکن هغه شبکې چې واقعیا د بشري حقونو ملاتړ کوونکي دي او په تیره کې و، دوی کوشش کوي چې منسجم سي، تر یو حد منسجم سي دي، مختلف ائتلافونه او چترونه ایجاد سي دي، او دوی خپل په دې باور دي چې دوی باید یو کامن پوینټ تراسي او دوی یو مشخصه موضوع ورکی د افغانستان د بشري حقوقو په خاطر باندې. ډیر مننه لجنې وانه د خزو د حقوقو فعال اغلی نظیفه جلالي او له استانبول د سیاسي چارو شنونکو اغلی محمد هاشم دانش کور مودن چې په خبرونه کې مو ګډون را سره وکړو. ډیر زیاته مننه.